دران خبره وکما زما سره په قید کې زه اتلسم نمبر قیدی و دی زما سره 19 نمبر قیدی و ما په دې نه پیژندو نامه یې راته نه ده خو په مختلفو کمرو کې چې زه مونږ یې وړلو هلته د یو نه بل سیل ته چې لږ وخت پکې تېر کړي بیا د بل کمره ته بدلوي نو په هغې کې په د اکثر سیلونو کې شاید صدر صاحب هم دا شی کتلی وي په اکثر سیلونو کې زدران لیکلی و خپل تاریخ به یې لیکلی و زدران نو دا کس زما سره شو بیا دغه د شپې به یې زیات ژړل نو یو وار دې ډېر زیات ژړل هغه فوجي ډېر زیاتې ورته سپکې سپورې کولې خو دی هغه کوم فوجي چې و هغه په خبره سره نه پوهېدل بیا زه هغه فوجي په ما غږ وکړو چې 18 نمبر وټو نو زه یې د خوبه پاسولم ټایم هلته خو د تا سره څه وینه د خپلې کپړې هر څه لرې کړي درنه وړې وړې د جیل کپړې درکړي نو هغې ویل چې د کس ژاړي څه خبره ده ورسره خبرې وکړه نو ما هغه ته و چې وروره څوک یې او څه مسله ده هغې و چې زه خو د بر وطن یم زدران یم نو ما ورته مسله دې څه ده هغې به کمال داسې کوو چې قرآن مجید به یې په سینه پورې نیولی و قرآن مجید به یې چاته نه ورکولو نو ما هغې ته و چې مسله ده و چې ما وژني ما ولي زه په دې قرآن مجید باندې بچ شوی ما ورته چې جرم دې څه دی هغې و چې په والله که حس مې کړی وي خو نه بلده وم یو ملګری مې و هغې ته راتللم انټري مې هم راکړې ده خو زه یې ګرفتار کړی یم نو بیا ما ورته سزاګانې دې څه تېرې کړي دي هغې ویل چې دومره څه مې تېر کړي دي چې ذهني توازن مې ټیک نه دی بیا ما ورته چې لږ ماته ووایه نو ځینې الفاظ داسې دي چې په سوشل میډیا مې په خوله نه راځي نو هغې دې ویله چې د سړي چې کوم نظام دی دی ټول رامات کړی دی داسې نورې سزاګانې داسې نورې مونږ به د خپل ځان درته ځکه نه ووایو مونږ په ځان شاید زیاتې کمې سزاګانې تېرې دي خو هغه خلک هغه افغانان هغه زمونږ د لارې پښتونخوا بچیان چې تېروي د هغې یو سیکنډ جیل چې کوم دی هغه جهنم دی زه په ایمان درته وایم چې د 11 اکتوبر غږ چې شوی دی تاسو خو نه ګورئ مونږ ګورو د 6 کالو د 15 کالو د 8 کالو ورک خلک را پیدا کېږي دوی یې خلاصوي څوک پکې اوس هم ماته څوک چا پکچرې راولېږلې زما د خاورې یو کس دی د منظرخیل کلي دی ځوان دی بیخي جګ جوړ ځوان و 4 کاله مخکې دوی اوچت کړی و نن اوس په هسپتال کې پروت دی ذهني توازن یې ټیک نه دی نو زه پوښتنه کوم چې زه خو د ایس آی ایجنټ یم ته چې دا په ما الزام لګوي چېرته دی د دې د بچي پوښتنه کړې ده چې په دې څه تېرېږي چېرته ورک د چا بچی ورک دی هغې مور ته ورغلی زه به دلته دا ووایم ته 100 مړي وکړه زه درته د خپل وطن خبره کوم زما په علاقه کې 100 مړي وکړه عزتمن خلک ووژنه صرف یوه خفیه انټیلیجنس اداره ته کار کوه مزې کوه ته بر وطن ته ځه د دومره 40 کاله چې د وزیرستان نه بارود درتلل هلته د افغانیانو خواندې ماندې پرې لګېدلې جرم نه و زه چې د لارو بر افغان خبره کوو د جرم دی نو مقصد دا دی چې دلته افغانیت ته د افغانیت پرچار کول زه ماته د څوک ووایي زموږ د ملک 40 باندې 80 کاله 80 کاله دا کم زیات ټایم کېږي په دې نه مخکې زما نیکه دلته بنګالي و دلته پنجابی و دلته څوک افغان نه و افغان و نو زه په نسل د ده سره په کوم ځای په ژبه په نسل خو زما و د فرق دی په دې خاوره چې زه آباد یم زه پې پروت یم دلته خو دا خاوره هم په دې ملک جوړولو نه مخکې هم زما وه اوس یې بېشکه زه غلام یم ځکه چې ما په مفته کې د ده دپاره کار کړی دی دلته اوس هم ته چې د یو افغان بچي خبره کوې د ښه ژوند بیا غدار هم یې کافر هم یې او ته که یو افغان وژني یو افغان ذلیله کوې ته ته به د تورې شیشو ګاډې هم میلاویږي ټوپک به درته میلاویږي تر څه وخت پورې به درته پاور وي زور به دې وي نو بیا به د ژوند مرګ د سپي غوندې وي داسې نه دی چې ته به بیا بچ شې نه خو تر څه وخت پورې چې تا ته دا دروا ښایي چې ته چې ما ته افغان وژنې ته چې ما ته پښتون وژنې ته مزې کوه نو هغه خلک چې مونږ ته د غدار نه وایي د ایس آی ایجنټ نه وایي زنده‌باد زنده‌باد په دې غداري فخر کوم په دې ایجنټي فخر کوم خو که کله هم هغه کار مونږ کولو چې کام ته یې ګټه نه وه د کام په تاوان ته ممېده چې بیا